بسم الله الرحمن الرحیم. موږ د ویټامین بی 12 په اړه بحث پیل کړی وو. د هغې د کمښت په اړه باندې وغږېدلو. همدارنګه په تېره درسي ویډیو کې د هغې په میټابولیزم، هضم او همدارنګه د هغې په جذب باندې وغږېدلو. په دې درسي ویډیو کې موږ او تاسې د پرنیشس انیمیا په اړه باندې غږېږو. مخکې له دې چې پرنیشس انیمیا باندې وغږېږو، د هغې په لاملونو باندې وغږېږو، ښه به دا وي چې خپله انیمیا وپېژنو. انیمیا یا د وینې کمښت هماغه حالت دی چې په داخل د عضویت کې د وینې سرې حجرې له خپل نارمل مقدار سره د هغې تعداد یا د هغې کتله کمیږي، او یا هم که چیرې د هیموګلوبین مقدار په داخل د عضویت کې یا په داخل د وینه کې له خپل نارمل حالت څخه کمیږي، دغه حالت ته انیمیا یا د وینې کمښت وایي. د انیمیا لاملونه مختلف دي، ولی عمده لاملونه که چیرې موږ هغه لاملونه په نظر کې ونیسو چې هغه د خوراکي توکو څخه د هغو توکو نه اخیستل دي چې هغه د وینې په جوړښت کې برخه اخلي، نو په دې اساس باندې کمخوني یا انیمیا په مختلفو ډولونو باندې ویشل کېږي. یو ډول د وینې کمښت هغه د مایکروسایټیک انیمیا په نامه باندې یادېږي، او د مایکروسایټیک انیمیا په حالت کې د وینې سرې حجرې د خپل نارمل حالت څخه د هغې حجم او جوړښت کوچنی وي، هیموګلوبینو مقدار کم وي، او د دې لامل د اوسپنې نه اخیستل دي یا په داخل د عضویت کې د اوسپنې کمښت دی. یو ډول انیمیا موږ هغه د میګالوبلاستیک انیمیا په نامه باندې پیژنو، او په دې حالت کې د وینې سرې حجرې له خپل نارمل حالت څخه د هغې حجم لوی وي، ولې په کمرنګه شکل سره یا په هایپوکرومیک شکل سره لیدل کېږي. په دې حالت کې یو دا دی چې حجرې په کافي اندازه باندې نه تولیدېږي، او دویم دا دی چې هیموګلوبین هم په کافي اندازه باندې نه تولیدېږي، او لامل یې د ویټامین بی 12 کمښت دی، او یا هم د فولیک اسید یا د ویټامین بی 9 کمښت دی. یو ډول انیمیا موږ هغه د پرنیشس انیمیا لرو، او دا انیمیا هم د ویټامین بی 12 د کمښت څخه رامنځته کیږي. په میګالوبلاستیک انیمیا کې کېدلی شي ویټامین بی 9 کم وي یا ویټامین بی 12 کم وي، او د هغې د کمښت لامل هم دا دی چې موږ یې له خوراکي توکو څخه په کافي اندازه باندې نه اخلو. هلته حجرې ماکروسایټیک دي، له خپل نارمل حالت څخه لوی دي. په پرنیشس انیمیا کې هم حجرې کېدلی شي له خپل نارمل حالت څخه لوی وي، ولې لامل یې د میګالوبلاستیک انیمیا څخه کاملا توپیر لري. په میګالوبلاستیک انیمیا کې موږ له خوراکي توکو څخه په کافي اندازه باندې ویټامین بی 12 نه اخلو، یا دا دی چې په کافي اندازه باندې ویټامین بی 9 نه اخلو، یا ویټامین بی 9 په کافي اندازه باندې اخلو، ولې ویټامین بی 12 کمښت لیدل کېږي. په دغه ټولو حالاتو کې کېدلی شي میګالوبلاستیک انیمیا رامنځته شي. په هلته میګالوبلاستونه هم لیدل کېږي په وینه کې، ولې په پرنیشس انیمیا کې بیا توپیر دا دی چې موږ له خوراکي توکو څخه په کافي اندازه باندې ویټامین بی 12 اخلو. ویټامین بی 9 دلته کوم رول نه لري، ویټامین بی 12 رول لري، او ویټامین بی 12 هم له خوراکي توکو څخه په کافي اندازه اخلو، ولې ستونزه د هغې په هضم کې ده او د هغې په جذب کې ده. دا د دې لامل کېږي چې ویټامین بی 12 په کافي اندازه باندې جذب نشي، او د هغې کمښت رامنځته شي، او په پرنیشس انیمیا باندې وپایېږي. همدارنګه په میګالوبلاستیک انیمیا کې موږ کولی شو هغه په نارمل شکل سره، په نارمل ډوز سره، یعنی په کم مقدار سره ویټامین بی 12 ناروغ ته تجویز کو، او په دې شکل سره موږ کولی شو چې ویټامین بی 12 کمښت له منځه یوسو او میګالوبلاستیک انیمیا مخنیوی وکړو. یا همدارنګه د ویټامین بی 12 سره ترڅنګ یې ویټامین بی 9 ناروغ ته تطبیق کو، او په دې شکل سره په ډیر نارمل شکل سره، په ساده شکل سره کېدلی شي د میګالوبلاستیک انیمیا مخنیوی وکړو. ولې په پرنیشس انیمیا کې بیا موږ نشو کولی چې په کم ډوز سره د ویټامین بی 12 په تطبیق سره موږ د دې مخنیوی وکړو. ومو ویل چې د پرنیشس انیمیا چې د ویټامین بی 12 د کمښت څخه رامنځته کېږي، او د میګالوبلاستیک انیمیا چې هغه هم یا د فولیک اسید د کمښت څخه او یا د ویټامین بی 12 د کمښت څخه رامنځته کېږي، د دوی تر د لاملونو ترمنځ توپیر دی. توپیر دا دی چې دلته په هضم د ویټامین بی 12 د هضم په پروسه کې ستونزه رامنځته کېږي، او بالاخره ویټامین بی 12 په کافي اندازه باندې نه جذبېږي، او دا د دې لامل کېږي چې د ویټامین بی 12 سویه په داخل د عضویت کې راکمه شي.
لاملونه دا دي چې موږ په تیره درسي ویډیو کې د ویټامین B12 په هضم او جذب باندې وغږیدل و مو ویل چې کله له خوراکي توکو څخه موږ او تاسو ویټامین B12 اخلو چون خوراکي توکو هغه خوراکي توکي چې ویټامین B12 لري هغه یوازې حیواني سرچینې دي نو ویټامین B12 په ځانګړي ډول د انزایمونو سره کېدلی شي له نورو پروټینونو سره یو ځای وي دا چې کله موږ له خوراکي توکو څخه اخلو راځي مستقیما معدې ته په معده کې یو ډول پروټین دی چې د آر پروټین په نامه باندې یادېږي یا د کوبالوفیلین په نامه باندې یادېږي هغه له دې سره یو ځای کېږي او بالاخره انتقالیږي ډوډونیم ته په ډوډونیم کې انټرنزیک فیکټر له هغې سره یو ځای کېږي او هغه آر پروټین له هغې څخه ازادېږي آر پروټین چې کله راځي دلته ډوډونیم ته د پانقراس انزایمونو په واسطه باندې دا له منځه ځي او ویټامین B12 آزاد پاتې کېږي کله چې آزاد شي له دې سره انټرنزیک فیکټر یو ځای کېږي چې انټرنزیک فیکټر د معدې د حجرو د پاریټیل حجرو په واسطه باندې تولیدېږي انټرنزیک فیکټر او ویټامین B12 دا کمپلیکس راځي ایلیوم ته د کولمو او په ایلیوم د کولمو کې د مخاطي حجرو سره یو ځای کېږي چې دلته آخذي دی او دغه آخذي د کیوبیلین ریسپټر په نامه باندې یادېږي کله چې دلته د انټرنزیک فیکټر او ویټامین B12 کمپلیکس له دې سره یو ځای شي دوی دغه حجرې یو ډول توکي افرازوي چې د ریلیزینګ فیکټر په نامه باندې یادېږي او همدارنګه په محیط کې کلسیم وي دغه کلسیم او د ریلیزینګ فیکټر په واسطه باندې ویټامین B12 له انټرنزیک فیکټر څخه ازادېږي او حجرو ته جذبېږي وروسته له حجرو څخه وینې ته انتقالیږي او په وینه کې د ترانسکوبالامین پروټین په واسطه باندې انتقالیږي او بالاخره ځیګر ته ځي او په ځیګر کې یا ذخیره کېږي او یا له ځیګر څخه هغو انساجو ته چې هلته ویټامین B12 ته اړتیا ده هلته لیږدول کېږي چې په د هضم په اړه باندې موږ په تیره درسي ویډیو کې په تفصیل سره غږېدلي هم یو نو د پرنیشس انیمیا لامل دا دی چې په ځینې حالاتو کې اوټومیون ناروغۍ رامنځته کېږي اوټومیون ناروغۍ دا دی چې خپل دفاعي سیستم د داخلي پروټینونو په مقابل کې یا د داخلي حجرو په مقابل کې انټي باډي تشکیلوي او هغه تخریبوي د پرنیشس انیمیا لاملونه هم ډېری اوټومیون ناروغۍ دي یعنی موږ وویل چې دلته انټرنزیک فیکټر تشکیلېږي د پاریټیل حجرو په واسطه باندې د پاریټیل حجرو په مقابل کې ایمیون سیستم انټي باډي تشکیلوي او دغه حجرې تخریبي کله چې د پاریټیل حجرې د معدې تخریب شي انټرنزیک فیکټر نه تشکیلېږي او انټرنزیک فیکټر چې کله تشکیل نشي هغه د ویټامین B12 سره نه یوځای کېږي او د هغې جذب صورت نه نیسي او په دې له امله د ویټامین B12 سویه له خپل نارمل حالت څخه په داخل د وضعیت کې کمیږي په ځینې حالاتو کې د انټرنزیک فیکټر په مقابل کې انټي باډي تشکیلېږي مخکې مو ویل چې د معدې د حجرو په مقابل کې چې انټرنزیک فیکټر تشکیلوي ولی په ځینې حالاتو کې په خپله د انټرنزیک فیکټر په مقابل کې انټي باډي تشکیلېږي او دا د دې لامل کېږي چې دغه انټرنزیک فیکټر هغه تخریب شي کله چې هغه تخریب شي بالاخره دا کمیږي او ویټامین B12 سره نه یوځای کېږي او د ویټامین B12 جذب صورت نه نیسي او ویټامین B12 سویه په داخل د وضعیت کې کمیږي په ځینې حالاتو کې چې موږ د ویټامین B12 په هضم کې ولوستل ومویل چې د خوراکي توکو څخه اخیستل کېږي راځي معدې ته او په معده کې د هایدروکلوریک اسید او همدارنګه د پیپسین انزایم د دې لامل کېږي چې ویټامین B12 د نورو خوراکي توکو څخه د پروټیني جوړښتونو څخه آزاد کړي او کله چې آزاد شي له هغې څخه وروسته د ار پروټین په سره یو ځای کېږي چې ار پروټین د خولې په لعابو یا د خولې په لاړو کې موجود دی نو په ځینې حالاتو کې په ځینې ناروغانو کې اکلورو هایډریا لیدل کېږي یعنې هایدروکلوریک اسید په کافي اندازه باندې نه تولیدېږي دا د دې لامل کېږي چې ویټامین B12 له خوراکي توکو څخه یا له نورو پروټینو جوړښتونو سره چې دا ورسره یوځای دی په خوراکي سرچینو کې د هغې څخه نه جلا کېږي کله چې جلا نه شي ار پروټین ورسره نه یوځای کېږي او بالاخره انټرنزیک فیکټر ورسره نه یوځای کېږي او هغه نه جذبېږي په ځینې حالاتو کې د پانقراس ناروغي یا پانقراس ځینې خلکو نه لرې کړلی شوی وي د مختلفو ناروغیو له امله یا دا ده چې پانقراس کې خپله ستونزه موجوده وي هغه افرازات نشي کولی نو کله چې هغه افرازات نشي کولی ډوډونیم ته کله چې ویټامین B12 او ار پروټین کمپلیکس ډوډونیم ته را رسیږي په نارمل حالت کې باید د پانقراس د انزیمونو په واسطه باندې ار پروټین هغه له منځه ولاړ شي او ویټامین B12 آزاد شي او د انټرنزیک فیکټر سره باید یوځای شي او هغه باید جذب شي ولی کله چې پانقراس کې ستونزه وي یا پانقراس نه وي موجود د هغې افرازات نه وي نو
آر پروتین یا کوبالوفیلین هغه د ویټامین B12 لکه څخه نه جلا کیږي د په همدغه کمپلیکس شکل باندې په دې شکل باندې ډوډونیم ته راځي چې ازادي نو انټرنسیک فیکټر ورسره نشي یوځای کېدلی کله چې انټرنسیک فیکټر ورسره یوځای نشي هغه د جذبېدلی نشي نو په همدغه شکل باندې ویټامین B12 له وضعیت څخه په مواد غایطه کې اطراح کیږي جذبېږي نه او د هغې کمښت رامنځته کیږي دا هغه مختلف ستونزې دي چې د هغې له امله په داخل د وضعیت کې د ویټامین B12 کمښت رامنځته کیږي او دا چې کومه کمخوني په دغه حالت کې رامنځته کیږي دې ته موږ پرنیشس انیمیا وایو ولې کله خوراکي توکو څخه موږ ویټامین B12 نه اخلو کم اندازه باندې اخلو دا نور پروسه نارمل وي بیا په دې حالت کې میګالوبلاستیک انیمیا رامنځته کیږي د پرنیشس انیمیا موږ مجبور یو ترڅو په لوړ ډوز د ویټامین B12 په تطبیق سره هغه موږ تداوی کو او لوړ ډوز هم د دې لپاره چې له 1 تر 3 سلونو پورې ویټامین B12 هغه کېدلی شي چې په سیمپل ډیفیوژن شکل باندې جذب شي نو موږ مجبور یو ترڅو لوړ ډوز د ویټامین B12 تطبیق کو ترڅو له هغې څخه 1 تر 3 سلونه جذب شي د سیمپل ډیفیوژن په طریقه باندې او د هغې کمښت یو اندازه موږ کنټرول کړلی شو همدارنګه یو بله تداوي طریقه یې دا ده چې موږ سیانو کوبالامین چې د کوبالامین یا د ویټامین B12 هغه حالت دی چې د کوبالت اټوم سره سیاناید یوځای شوي دي دا د زرقي لارې په عضلو کې تطبیق کو او په دې شکل باندې هم موږ کولی شو چې پرنیشس انیمیا تداوی کړو همدارنګه که چیرې موږ وغواړو چې د ویټامین B12 کمښت تشخیص کو موږ کولی شو میتایل ملونیک اسید په ادرارو کې وګورو د هغې سویه چې په کوم مقدار سره افرازیږي یا اطراح کیږي البته نو له هغې څخه موږ کولی شو چې په یو شکل باندې د ویټامین B12 کمښت هغه ارزیابي کو او هغه تشخیص کو دا پرنیشس انیمیا و که چیرې د ویټامین B12 په میټابولیزم کې ستونزه وي په 13 درسي ویډیو کې موږ په تفصیل سره د هغې په اړه غږېدلی یو